Assalamu alaikum. Hello YouTube, my name is Waqar Hussain Khan and welcome to the 8th video of this XHTML and CSS series. For this video ki banan monga the email the vara link khpal web ki jodu che the khpal web page ki mung sang khpal email la vara link jodu shu chu kam yo visitor am razi cha mung sar pe email pa tru mani contact kavali shi nu che a link aga ta ga direction provide kavali shi no ta shu the last video na katli che master che kam bunch of text to aga ma da dil ki clear kal دې صرف او صرف زما سره باډي کی خالی باډي فرتره نو پدې کې وځي صرف او صرف د انکر ټیک په مدد سره به ایمیل لینک ز جوړو منو انکر ټیک ا معنی می سٹارټ کو تاسو ته پته چې انکر ټیک په ا سٹارټ کیږي او په ا معنی ناغه کلوز کیږي دلته کې وځو اس انکر ټیک په منځ کې انفارمیشن او کوم چې یوزر طرف ته لګي چې درسه ایمیل سره لپاره دا لینک ته نو دلته کې ساده وځولي کوم چې ایمیل اس چې هغه ته طرف ته لګي چې دې لینک په ذریعہ معنی ز ایمیل کولیشم اغه نه علاوه انکر ټیک کی ز اٹریبیوټم ور کولیشم اٹریبیوټ تاسو په تر شي لاست ویډیو کې موږ ورکلو نو دلته کې ایچ ریف از ایکوال ټو ډبل کوټیشن اغه په منځ کې بل دوم چې کم اډرس ته باقاعده د خپل ایمیل نو هغه بدل د کې موږ ورکو زبوش مثال وره ما چې زون خپل یونیورسيټي کم دا نو داغه کې زار ډپارټمنټ او کمپیوټر ساينس ته ایمیل کول غواړم نو داغه زما سره اډرس ته csit@uom.edu .edu.vk دا زمما د یونیورسيټي د کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ ایمیل اډرس ته خو کزه چری دا سیو کما نو دا بدلته کی ورکینګ نه دا غنه مخ کی دا ګوګل کروم باندې ما ټرای کړل دي نو دا غیره فار چې تاسو به کم طریقه کار اختیاروي نو دې سر به سلک ډیر اډیشن کوي نو غسر http://mail2 او دا کنټرول اس کای اس نام سیو کول دکی خپل زم چې کم ویب پی دلته کې وزاده دا ریفرش کما نو زم سر ایمیل لاله کده چې دا لینک کلیک کما نو زه ګورم چې دا زم سر ا بالکل یی زم چې کم یونیورسيټي اف ملاکن فیج دغه ته ډایرکټ کما او دلته کې زم سر ایمیل زه ډایرکټ کولې شم دیز نه ودا بیک شو اوس په دې کې زه بل اډیشن کوم چې زه غواړم چې دی ویب پیج مې چې کله زه دی ایمیل تراشم نو چې ماته زیاته دلته کې هاور اور کوم په دې کرسر باندې چې ماته دا کرسر یو باک شو کوي چې دا آیا دا لینک د سشي د پاره دی زیات خو بدل دی کې یوزر ته دا پته لګي چې ایمیل له خو یوزر ته زه انفارمیشن ور کول غواړم چې دا لینک د سد د پاره دی په باکس په شکل کې نو هغه اوس مون په دې نیکست دا کوز کوم نو خپل ایڈیٹر ته بلاړ شو اوس په دلته کې د دې ډبل کوټیشن نه پس مونږ به سپیس ورکو او سونه پوری چې مونږ د دې ویډیو کې مونږ سونه پوری په انکر ټیک کې یو اٹریبیوټ استعمال وکړلې دی نو دلته کې به مونږ یو بل اٹریبیوټ هم استعمالو او نو تاسو بدلته کې دا مو پیژنې چې په یو ټیک کې اټ ا ټایم مونږ د بل اٹریبیوټ استعمالولې شو هغه صرف او صرف د چې مونږ کم یو اٹریبیوټ ته هغه په منځ کې به سپیس ورکو اغه نه پس با ز اٹریبیوټ نیم د لور کما چې دا یوزر ل انفارمیشن نو دلته کې به زور کما ټایټل از ایکوال ټو ډبل کوټیشن سوري او دلته کې به ټایټل زور کما چې دا د سباره کې دی نو ز بدلته کې ور کما چې یونیورسيټي اف The University of Malakand email address. او دا بزا دلتے کی control S کما او پا ویب پیج مانی بزا خپل ریپریش کما چې کله زه ریفرش کوم زه ګورم چې دا هاور اور کوم بالکل ماته باکس شو کی تاسو دلته کې وینئ ماته دا باکس شو شو دلته کې ماته را باکس انفارمیشن نا کې چې یونیورسيټي اف ملاکن ایمیل اډرس نو دا چې څو کم یوزر دلته کې وزټ وکي او هغه په دې ای لینک باندې هاور اور وکي نو د ته بدا شو کې دا باکس په دا انفارمیشن ورکې چې دا لینک د سش د پاره دی نو د یونیورسيټي اف ملاکن ایمیل اډرس ته نو د دې دی ویډیو کې مونږ نن دومره زده کا چې مونږ به خپل ایمیل اډرس په خپل ویب پیج کې څنګه ورکو نو هغه لپاره مونږ په انکر ټیک کې یو اټریبیوټ وایس چې هغه اچ ریپ او هغه کې باقی د مونږ خپل اډرس ورکو د ایمیل چې هغه کم csit@uom.edu.v کی دا اډرس مونږ ورکو دا غیر سره اضافه مونږ د http://mail2
نو د دې نه پس بیا مونږ یو بل اټریبیوټ د انفارمیشن لپاره وایستو چې هغې ته مونږ ټایټل وایو او ټایټل کې مونږ ورکو چې یونیورسٹی آف ملاکنډ ایمیل ایڈریس او دا مونږ سیو کو او بیا زمونږ په ویب پیج باندې دا مونږ ته دا ریزلټ رالی. نو زه امید لرم تاسو په دې ویډیو پوه شوی یې. نیکسټ ویډیو کې به تاسو ملاقات کیږي. د خپل ځان ډیر خیال ساتئ. الله حافظ.